بخاری کې یو حدیث دی بنی اسرائیل کې یو کس هغه به ډېر روانې کو چې کله پوه شو د سنکدن په حال کې دی بچی را جمع کړه او دا خبره ورته وکړه چې ای زما بچو زه چې کله مړ شوم په دې وخت کې زما دا قبر بدن تاسو راوالی وی سوځوئ ایری ځان سره وساتئ چې کله ډېر انتهایي تیز باد شو نو په هغه باد کې والوځوئ او څه درېب کې وغورځوئ د الله نه ډېر یېرېږم. انسان چې کله مړ شو پیکه دا چې رب العالمین دا ټول اجزا را جمع کړه ځکه د رب العالمین نه چېرته سړی بچ کېږي. الله عز وجل ورته ویلي چې ای زما بنده تا څنګه توسیه دې خپلو بچو له وکړه چې نیمایي والوځولې او نیمایي په دریب کې وغورځولې؟ وی الله ستا نه یېرېږم، وی په همدې عقیده باندې چې زما نه یېرېږي ستا ټول ګناهونه ما معاف کړه، زه جنت ته ورداخلېږم. الله رب العزت ډېر انتهایي مهربان. حدیث کې راځي المحدث الكبير محدث الديار امام ناصر الدين الباني ابن نوح النجاتي رحمه الله اغب اسي حكي وحديث راوري رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي ويستاس مبارك ما رب العالمين سر خبره وكلا زت اصل اغن تشريكو الله ما سر امن لو الا كثرت بالفرج والتقدير ما تاسل ويلي كي ديش منزنم تاسونه كاي. الحمد لله جدش نبي الله را كدلي، الحمد لله جدش مهربان رب دي سل اجزا دا غد رحم دي. یو رحم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الله را خوستلې دي په دې ټوله دنیا د مخلوقاتو کې تقسیم کړي. اې دی وجنه حیوان پر خپل بچی باندې ظلم نه کوي، انسانان پر خپل مابین کې څومره مینه محبت ساتي. په ورځ د قیامت د قو جمع غنه نه وي او به په خپل بندګارو باندې دا رحم رحمت را خوشی کول. کافر انسان کده رب العالمین د رحمت نه خبر شي دا به تم پیدا کی چې الله به مالم جنت را کوي. دومره مهربان الله، دومره مینه ناک الله، الودود مینه کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای الله عز وجل فرمای چې دی ویل ویش په اندازه باندې انسان مال را نږدې شي زه د نیم لاس، کدا د نیم لاس په اندازه باندې را نږدې شي زه د یو لاس، کدا د یو لاس په اندازه باندې را نږدې شي زه د دواړو لاسونو، کدا سم په طرف باندې را روان شي زه ورته راځم هر ولا په منډه باندې رب العالمین موږ له په منډه راشي. دومره مینه ناک، قسم په الله کده رب العالمین محبت انسان ځان له تصور کې راولي، ځان لکینی غیر اختیاري به د سترګو نه وښکې روان شي. یا رب زه څه کوم او ته ما سره څنګه انعامات کوي؟ حدیث کې راځي یو زنانه و اور بلو او په دې وخت کې به د اور د لمبه چې راتیزه شو دی بره بچه په غې کې نیولی ورو وروسته کې چې کله به قلار شو بیا به ور وړاندې شوه. رسول الله صلی الله علیه وسلم خواله راغله ورته ویل یا رسول الله، الله عز وجل ډېر مهربان نه دی لکه څنګه چې دا مور په دې خپل بچي مهربانه ده، ولې نه ولې به موږ له سزا را کوي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خپل سر مبارک کته کې ډېر جوور سوالو وی ژړل سری له اوچت کې وی دقه انسانان دي شي لکه چې چونکی وکانه ا دی وجنه به رب العالمین دوی له سزا ور کوي. او بل حدیث کې دا راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګری په سفر روان د یو ملګری دوکانه د یو ملګری په واسطه د مرغی بچی رانیول او هغه مور په دوره وی هغه مسرقه دی کړه. پیغمبر له ملګرو شکایت وکړي جدي صورت حال وی خوشی کوي چې کله خوشی کړه بچی موالوتل هغه موالوتل وی زما په صد الله باندې قسمی لکه څنګه چې دا مور پر خپل بچو باندې خپکیږي الله عز وجل د دین په موږ باندې ډیر انتظار ته مهربان دی. شکر بدی شرف مو مهربان دی که انسانان له خبره پاتوي به ډیره مشکلات دی.